زمون بس خیرات دي سه من خیرات ته مولانا اشرف علی تنوی رحمت الله علیه لیکلی دي مولا سے په جمعات کې دی راو یو معصوم والا کیر راو کیرا یال وایا سچو اما شوم راوړه نا مولا سے چوکتل وته ویلکه زخما خو بلا عمر په دې جمعات کې تیر کې تلونه تاسو د کور نه هما جتن ولې نه دلیدلې نن دې څنګه را تا کړه چې درا پسې کیر راوړه نو ما شومان خو درو نه وي کنه خو رښتیا و ایو ماشوم ته چا आवाज وکم ماشوم مل راوته وی ورته پلار ترې आवाज تا پلار به غریب ودو یا بستړیو ماشوم ته وی ورته وته چې نشتا پلار می نشتا درو دی وته وی ماشوم راغی وی پلار می وی چې وته وای چې نشتا او درو نه دی پلار ته وی چې ورته وای چې نشتا نو ماشومان خو رښتیا زمارو نه ماشوم ته سوې وی دا سپی جو ټکړیو مور می استاد جی لایا کاسه او چه دکر اپڑا دی دیوال لویستا چه خر بچیا تا کم چه سپی جوٹا کنو زده تا سپیخ کارم ما لی روڑی ما شم چه غیر لوی غوبل جوڑ کو مولا سوی داس پا جنجال ووڑی دو طول کنده بروزی چه ما شمی ووا ما شم نه کاسه ما تکڑا سچه غیر جوڑی کلی دی کاسه پس جاڑی خود لبا والم کنه بلا بدل وال وی ندا خود ما دا پیشوگانو کاسه و دا پکی پیشوگانو تا دوڑای ما تو ما اشرف علی تبی کاسه بی قیمتی اور خوراک بی قیمتی کاسه هم قیمتی اور خوراک هم قیمتی اس پی جوٹا کلی ما هم خدا کا خیرات دی کم غنم چی اغتا سو چان را چان که گنڈی منڈی پاتی شی او دا سلا پیانو نکو اکی گرا استاد جیلا یا استاد کما ګول چې چې په کروانی کی او دن ندرن کټ نډه کې او استاد مولوی صاحب استادی لګي او پټه کور تال تراشا او یو لګا ګول چې ځان سره یو څه یو خو دې پرې علماء تيږي چې استاد یې کور کرے اوس دا زمون د مولیا نه خدا کا تا استاد جی راشا دا یو څه استاد جی ولې یو څه عقل زکی استاد جی ته کور ته په پله یو څه استاد جی برادر دا به وړي الته دې وادي استاد جی دعاو کا اگر آچی دوالا غره دکی که استاجی دا کورتا یو سا استاج داست که نیولی کورتا اولی پدا خره والا ورو گورو دا تا قدر داری زبا دا خلق و مخی غره دیسم نو کورتا مولو تا شرمیگی نا که ما استاج خود اپلار پزیوی تا شرمیگی رو تال آیا ندردی دین نده حیا ندردی تا دا ملا قدر نکی آها خدا آیا علامه آلوسی دا روح المانی مفسر دی اغلی کلی دی که دا استاز حق پا مقتدیانو او پا شاگردانو دا پلارو دا مور نزیاد دی پلارو مور استاز وجود دا جسم تربیت کئی او دی استاز روح تربیت کئی روح حاصل دی پلارو مور استاز صحت خیال ساتی که تا جوڑ روغی او تکی که او استاز تا دا اخیرت او دا جنت او دا دوزخ پرواش دوزخ تلان نشو اخیرت تلان شو خدای دا نرازش کبھی خبر قیمتی شو تب غلشی نشو پا جنازو کے پا جمعو کے صدر توائیو چھے خدای نا یا او رہی رہ گئے خدای رضا کے جنت والا کارو کے دو زخن بچ کے نو دا استاد حق زیاد شو دا مورو پلا مصفرین علی کلی اما دوائیو آئینا پلار قدر نشتا دا استاد با پکی سوشی دا سی دوا را تاسو خو شکر دینه کانی ہے کم کم زین راغلی ہے دا جمعی منزل شکر دے الحمدللہ تولو الحمدللہ دا جمعی روز بھی دیر خلق با دی وقتی ام لگی لڑو بگئی دی وقتی ام دیر خلق لگی ٹی وگانو تا بناستی دی قیمتی وقتی دیر خلق با دی وقتی فلم تا سنیما تا بناستی اور دیر خلق با دی وقتی توبہ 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 زناکارو کی مبتلا اور دیر خلق با دی وقتی پا دکانونو که ناستی علکان با جنکو تا گورو جنکی با علکانو تا گوری اور دیر جنکی با دی وقتی پا گناہ که سر ناستی ماشاءاللہ دا زمون دین شو اخو دا پی خور ناو دا کارخانو مارکیٹ ناو دا یو دے بل دینا او دا تورنزو ناو دا یو دے بل دے جماعت تا دلتا بل جماعت تا بل جماعت تا بل جماعت تا مسلمانان دالت او دین با وورو دو خبری با وورو تا سوزان میستا بایو ورشه کشور کلو گوره حیران بشه دا پلار قدر نیشتا دا مور نیشتا دا استاس قدر با دا کم دینا راشه قدر با قوید علماو عزت با قوید علماو نخده بستا فرده که مسلمان قدر پیدا کستا با میزت کیگی انشاءاللہ تا قدر کوا عزت کوا طالب خدا عزت تر کی تا دا استاد خیال ساتا ستا با خدا خیال ساتی او دا خدا دا پارا خیال ساتا او کلو که دا غصف پکوالی وی قسم پا خدا زلی لکی ولی دا سی بر سپکی که پوسکی او لارا که بچا سر دستر گو دا لگولو شاک بدی بی غیرت با گرده دا سی بنا کوا
انستاجی راشا بخوا به داسه کول چې کله به قربانی وکړه ناغستر با سرونه به کړی مجانو لور کول او سرمن به اوس په خپل ماته او سرمن به مستاجی لور کول او سرمن سر کوله ای استادی ته جاوی راشا ودا سرمن کور ته وسا به مور دې پکې اون غاړو پکې خا خا دا سرمن سر کو په 500 روپے ده مخکې دې نه را کوله چې دا ډېر روپے سو ونه نه را کوله اب دې بیا خپل خور دې له ور کوله جی خور دې له مې ور کړه چې قیمتي وا چیرې جی وا سرمن دې کا سچوا اخور زمي غریب وا غېلا مې ور کړه اخرای میں غریب و اغیلا میں ورکلا اسے مالا را کیا گا استاد یہ قیمتی اے مور دے پکیون گاڑا و قبر کے ہاں مالا 500 روپو سرمن مرا کھا پخوا بیسے استاد جی سرمن پہ سوکراو لے گا الکہ رشتہ میں ان کا دروغ ہے موائے استاد جی سر پہ سوکراو لے گا نستادہ استادان میں مسر بے پہ گکڑے و ابیونے پہ روانے او سرمن پہ شاتر علولے و روان بو الکہ خوزوی رجے ورکا پلا سگاڑے کے دوستا جی کرے پخوبیہ طریقہ عزت دیتا بھی لگے گی قدر دیتا وای ته چې قدر کې دا عالم خدای به قدر کوي با بچو بری بچی بری خیال ساتي او چې ته قدر نه کې سپک جون به تیرې دې عزت جون به تیرې